مسل ګلون د شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم ورایم صوموا مع الناس وافطروا مع الناس خلق سر روجه کوي او د خلق سر روجه نیسي معنا دا چې په کم ملک شپې سبا کوي دا قانون جناب محمد رسول الله لګولې دی دا جناب محمد رسول الله قانون خیر تاجدار حرم پدې پېدو چې د سعودي عرب ټیم جدا دی د پاکستان جدا دی عقایدو جهان پدې پېدو رب لا دار فرمای و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي مدینی منورې جانان چې کوم خبر کوي د نفس د خواهشات نن کوي پخپل مرزان کوي مگر حال خبر کوي چې د کوم وته د الله له جانب وحي وشي نو لهذا د مدینی منورې جانان خبر د الله ادا اللہ رب جلال جل جلالو پدی خبر باندے پوئے دے کہ پٹول دنیا کے نور چکر وہی یاد آسمک دنور نگر چاپیر چکر وہی یوز بشپوی بل زیب و ردوی یوز بسبا کی جو بل زیب ما خام کی گی اللہ رب جلال فرمائی ما په نورو سپوږمۍ باندې حساب مقرر کړی دی نور باندې الله ورځ تقسیم کړی دا او په شپې په میاشتې باندې الله شپې ورځې او میاشتې او کالونه تقسیم کړی دي سمانا نور باندې معلومیږي دا چې نور راوخت د سحر مونځ نه کېږي قضا شو ٹھیک ده جی نور زوال نه دی کړی د ماسپخین مونځ وایي به څوک لکه تاسو په نیز باندې ما ته چې څومره خیال د مذهب خاوندان راته ناست دي یار چې نور زوال نه کړی مونځ نه کېږي چې سوره یو په دوه باندې شوی نه وي د مازیګر مونځ نه کېږي چې کله ماخام ور پرې وتلې نه وي نو د ماخام مازیګ ماخام مونږ دي او چې کله بیا د نور رڼا د اسمان په کنارو باندې ختم شوي وي نو د ماسخوتن مونځ نو الله دا انور چې کوم دی دا په دیب دی باندې د ورځې تقسیم کړی دی او چې کله الله میاشت خېجئ را خېجئ نو دا د یوې ورځې میاشت ده دا د دو ورځو میاشت دا دا د درې ورځو دا دا د څلور ورځو دا جواب را لګی جی کله چې سوال نسمې دور شي هلک شي زلمې شي سوال لسو کالو شي ځوانۍ ته ورسیږي جینا چې سوال لسو کالو ته ورسی ځوانۍ ته ورسی پیغله شي دغه رنگ چې سپوږمۍ سوال لسمې دور شي ګلونو اغم زوانی تورسی دا دی دری ورزی زوانی دا دیار لسم بانی دا کم زوانی وی سوار لسم بانی بیا بدر تمام وی سوار لسم پی لسم شپار لسم دا سیدنا آدم علیہ السلام بدا ہر اسلامی میاشتی پور زبانی دری ورزی رو جنی ویلا ایامی بیزوت ویلشی دیار لسم سوار لسم پی لسم دا بدا آدم علیہ السلام در روزی ورزی دی کسوک نن زمانہ کی دادری اور دادری اور دی روزی نشی اسلامی میاشتی پہ تاریخ بانے دیا لسم سوار لسم پی لسم داد دا معمول وی دے چی دا قبر نا پاسی نو مخبیل کد سوار لسم اس پر مئی پرقی گیا
بیا پدی میاشتی بانی زوال اولگی میاش گورن چتا پا زندگی کی کم شوی دا او نزیاد شوی دا خوچی دا تا تخکاری دا نور ستا دا نظر نپنا دا نور تا نخکاری او دا کم چی راخکار شوا بس دا ستا پا نظر رالا دا نشی کنی اندوم را دا دا ما پا خبر بیا پولش بے دا نشی کنی اندوم را دا دا دوم را ندا دا پورا دا ستا نظر کی کمی گی زیادی گی ستا دا نظر اندازه پی بانده لگی نو پا میاشتو بانی کلون شمار لگی آقا مولا فرمائی پا کمبل کی چشپ سبا جوی دا غی میاشتی سر برو جم نسی او دا آغی میاشتی سر با اخترم کبی دا قانون چا لگولے دی آواز آنگی دا قانون عقائد و جہان مقرر کرے دے دما پا خبر با پوشیوی ہے دما پا خبر با جی پوشیوی ہے سعودی کی دا ٹیم تے دما سبخین منشی کولے کولے چی دا غی زان لمطلع دا دما زان لمطلع دا دا تقسیم و دا قانون اور مر مولانا ندے مقرر کرے دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او قانون دا دیت میاشت دا روجی دا دے دا تے بنا کر کے جب پخوانی سڑی با روجنی ونو دا گا اشاب کتاب کی بخطا کے دا ناگے یو کٹوئی را پیدا کری وا دا چکل بے ورو جونی ونو بان بے یو لوٹا رو پاگی کی بے وا چولا دا شمار دا پارا چھ بڑا روجے بے ہونی ہوا پکی بے بلا لوٹا ہوا شولا چھا تزوی یا نصیب ہونی دی چھلے دا دیکھ شکی کار گلے کچھے سواب دیر دے دا آنی کمی دا کار کئی اگا بار تتنے دے دے لوٹو نے جو لئی را ڈکا کرے دا چھر آگل بابا تے طول مانگے دے لوٹو ڈک کرے ہو اگا اگا تا پا پتہ نو اگا وہ مگا شانا مگا یا وہ لوٹا غرزولا کی میاش پسی منگارو لے باغے کی شپک سو لوٹی وے اللہ کا خدا دی بیر کو باغے تا کو سو روجی دی تا کو گرنا میاش رو جاو نیوا گرن کال دی روجی ہونی وے شپک سو روجی دی ہونی دی تو خدا دو کانو نم باوڑے دی او صحت تیو مگا شان برابر دے خلق پا میاش کی کمزوری شروع گورا ما دو کانا روجی دو مگا شان برابر ہے نو ٹیم ٹیبل بنا برابر ہے ٹیم ٹیبل تا دا اللہ دا اللہ محبوب برابر کھڑے دے قانون دا دے دروجی دن یو دا پارا چی یا با میاش وینی او چی میاش کارن شوا دا چی پا کم میاش کی دا با دیش پورکے دا چی کم میاش کی آواز رانگے دا قانون چا مقرر کرے دے دا جناب محمد رسول اللہ زو